قیمت د ګاډي وې او نور زه تاسو ته ګاډی ښیم. ګاډی لا سروس شوی هم نه دی، موږ سروس کړی نه دی. انشاءالله چې ګاډی سروس شي د هغې نه وروسته به موږ تاسو ته د دې ویډیو وکړو، بیا به هم تاسو وینئ. دا 3 پیسه لیټ پکې راغلی دی او ګورئ نن سبا خلک 3 پیسه لیټ والا ګاډي چې دی هغه ډېر زیات خوښوي او ټایر پکې بلکل نه. السلام علیکم ملګرو، کلیم سواتی یم او نن د سره د یو پریس ویډیو شیر کوم. دا زمونږ سره نوی پریس راغلی دی، پرون راورسېدو. ډېر ښکلی ګاډی دی. د دې ګاډي قیمت موږ 18,80,000 روپۍ وایو او ریټ پکې کوو. ډېرو ملګرو وایي تاسو قیمتونه او ریټونه نه وایئ، ټول نه په سر کې مې ټایر راغلی. دا ټایر هم دغه تاسو کتلی شئ، ټایر ریم په هر څه باندې پوره دی. ملګرو ګاډی ډېر ښایسته ګاډی دی. تېره پېر ما تاسو ته د بل پریس ویډیو ښوولې وه، نو هغه بیا 2 ورځې بعد هغه خرڅ شوی و. دا اوس نوی پریس راورسېد، پرون راغلی دی او نن سبا د پریسو مارکیټ دی، د پریسو ډېر زیات ډیمانډ دی او خلک چې دی پریس ډېرې زیاتې خوښوي. خو مطلب ښه ګاډي چې دی په مارکیټ کې نشته، تقریبا د نش برابر دي. بل درته دا ووایم چې دا ګاډی چې دی دا 2011 ماډل دی، 2011 ماډل ګاډی دی. موبایل ته ګوره دا وګورئ، سکرین پکې راغلی دی. دا ګاډی چې دی نو دا استعمال به هم ډېر زیات نه وي، په جاپان کې استعمال شوی دی خو ډېر زیات نه دی، ډېر کم استعمال دی. صحیح ده. بیا زموږ سره دا نور جیپان دي، ماشاءالله دا تاسو کتلی شئ او ډېر ښایسته لوکي دی. دې نه علاوه زموږ سره دا نور هم هایبریډ ګاډي ولاړ دي. دا ایکوا ده، 2015 ماډل ده، سپینه ده.